ان وټکل راغلیو چکر لا سمجهدار ده د دې فسره زیارت ته پامې ځان لالې نو زیارت ته خلک راځي بیا دلته نه کړې مړې والی ځانډه سو غمې والی اٹک حضرت جبا وا تراغلی مے دغو ملازمہ دا اللہ لوی ولی دا لوی ولی تیر شے دا خدای ډیر لوی ولی تیر شے دې ته ډیر دنیا راځي دا ګور دا برابر دی دا بډیو دا چې دې دا زیارت کا امت ته پی دان نو Chapula de gel. Turga ga kholo.